ګرانو کتونکو السلام علیکم، زه محمد سلمان همدرد د حق غږ پښتو چینل خبری لنډیز کې ستاسو کوربه. اوس تاسو پام را اړوم د مهمو خبرونو لنډیز. طالبانو جنیوا کنفرانس ته په اشارې سره نړیوالو ته ویلي د مرستو هرکلی مو کوو خو باید بې غرضه وي او مستحقینو ته ورسیږي. د ولسمشرۍ ماڼۍ ویان صدیق صدیقي د ځینو رسنیو له لورې دوحه کې د افغان حکومت او طالبانو مذاکراتي ټیمونو ترمنځ د بعدي مذاکراتو اړوند د اساس په توګه د کوم څه په اړه هوکړه رد کړې ده. نوموړي دا خبرونه ګمراه کوونکي بللي او زیاتوي که خبرو کې کوم پرمختګ راځي حکومت به یې له رسنیو سره شریک کړي. اسلام آباد د اشرف غنی لخوا د پاکستاني بنجانو د خوشي کېدو هرکلی کړی دی. ویل کېږي خوشي کېدونکي کسانو کې د داعش ډلې خطرناک کسان هم شتون لري. یونیسف وایي راتلونکي کال به د افغانستان په ګډون بېوزلو هېوادونو ته 2 میلیارد خوراک کورونا ضد واکسین ورسوي.